وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد د صحابه کرامو تکالیف داغی بیان شروع ابتدا د اسلام کی د ټولو احصاء نه کیږي دا وخت لو غواړي ځان لا خوچن من داغی ذکر کول مشهور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عمار او داغو والد محترم یاسر او داغو دمور سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ اختصاراً دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ خباب رضی اللہ تعالی عنہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ دې سو بیان شوی سعد بن ابي وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ددو بیان کو نور مخکی بیا ګورو اللہ دا صحابی یو دا عشرو مبشرون دی صالحین دریم حدیث روان احد العشرة المبشرة او المشهود لهم بالجنة ناجوڑا چوو رسول علیہ الصلوۃ والسلام تپوس دراغلو جی سیم حدیث دے آئیے دا شپږم نمبر حدیث دی شپږم سعد بن ابي وقاص احد العشرة المشهود لهم بالجنة بخاری و مسلم شریف حدیث دی دیوی رسول علیہ الصلوۃ والسلام زما تپوس لراله او زما تپوس کو پاکال د حجۃ الوداع باندې د خیمه کېو معلومه شو د بیمار تپوس کول دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاق او د عادات مبارکون دي او د مسلمان حق دی للمسلم علی المسلم خمس ست چرازی نو پای کې داوم دي چې رد السلام داغه د سلام جواب ورکول تشمیت العاطس پرنجیو کی امترشیو کی او الحمدللہ وی نو غت يرحمک اللہ ویل او اتباع الجنائز داغه جنازی سرتلو دارنگی دام رازی ابرار المقسم چا قسم کو آپ قسم کی بری کول نفائی کے دام رازی چا عیادت المریض د مریض تپوس کول ازما دردو رسول علیہ الصلوۃ والسلام تمیوی دیر دردمند دی ما تا تخکاری معلوم ادا شوا بیمار چه دی نو دو خپل مرض تذکرہ کولی شیخ و بطور جزع فزعنا نیت بخص آتی چه دی ما بانی خفشی ما تو دعاو کی وانا ذو مال او زما مال ډیر دی مالدار شو صرف لور می دا نزو
دوی سی دمال یعنی درې ځای کم دا دوه خیراتی کما یو بلور ته پاتې شي وي نه نبی اسلام ته وی نیم خیراتی کما نبی اسلام نه وی دریم خیراتی کم وصیت کما نبی اسلام وی او دریم کې درجات شته دي خو دریم باندې وصیت کول دام ډیر دي کثیر یا کبیر وي معلومه دا شو چې د دریم نه کم وصیت کول دا مستحب دي درېمه کې تعالی اجازه تر درې پوري بیا او رسول الله سلام مصلحت ذکر ک انک انتظر ورثتک اغنیاء خیر من انتظرهم عالة يتكففون الناس ته چې خپل ورثه مالدار پری دي دا غوړه دي د دینه چې غریبانه پری دي بل ته لاس نیولې وانك لن تنفق نفقه تبتغي بها وجه الله الا اجرت عليها امام نووي رحمت الله علیہ اخلاص باب کی نیت باب کی دا ذکر کی دغه د سره تعلق دی یقینا ته لګول نه کې لګول لګوي او کډیر چې د الله رضا په طلب کوي مگر تا ته پاغي اجر ملاويږي حتی چې ته د غب شپ په وخت کې د خپلې بیبي د کور ودانې په خله کې سسیز ولا ورکای نو پاغي تخپل شهوتم پورا کوي قدیم الله اجر او ثواب درکړي دا سعد رضی الله تعالی عنہ د تکالیف چې دین اغا د مور نو مور کافر او اواغي ہڑتال کړو بو ہڑتال خوراک ساک به نکوما ایتبا زما دین تر او پس کی پلان نک دین تا د محمد صلی الله علیه وسلم نو براءت کئ دغه دین نه براوړي صاحب رضی الله تعالی عنہ خپل وای د سورۃ عنکبوت دا آیت وان جاهداک لتشرک بی ما ليس لك به علم فلا تطعهما ودا زما بارک راغله دي اگر گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلاتی لا الہ احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولید خلق دا خیال دی امتحان بنئی صرف بس آمنا دی ہوئی بس خبر خیر و خلاص باوجود د دینه د مور خدمت کو او مور سره به خکول خلقو بہت پیغور عمر کوئی مور وجن یا خوراک سکاک نہ کئی دو تڑیر ہوئی پی موری لا تفعلی یا امہ فانی لا ادعو دینی لشیئن زگور دین پر ادم نو معلوم ادا شوا چی پہ ایمان دیر محنتی کڑو او ایمان چی دن نزلت نونوزی دا بیا دو وطو گوری نہیں چی تو خپل محنت کئی نو دا کلکی کی نورم سیوا کی گی زیادتی کی مضبوطی کی اللہ یوش پاورز خوراکیوں نکو بلش پاورز تیر شو دریم تیرش والا او سخت بیکار دا دے پخپل ہوئی اما چوکتل چه مور خوڑیر پا تکلیف تا دکلکوالی تے اورا ویا امہ موری تعلمین تتبدلا واللہ لو کانت لکی مئت نفس زما دی پا اللہ قسمی کستا سل ساونی او فخرجت نفسا نفسا دا سل والا ساونا دا خو یو سادے دا یو بل پسیر اوزی ما ترکتو دینی حادا لشئن قسم پا اللہ کا دا دین پریدم یا تصوی موری کہ خوراک یہ نہیں نہ مخورا پخبل خوراک شروع ہو لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشیرتهم اولئک کتب فی قلوبهم الایمان وأیدهم بروح منه
قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و عشیرتکم. شتے سورتی ماشاءاللہ سورت توبہ. اسی ما خپل سوچ کو چې دا آبا ذکر کئی مور سر نه ذکر کئی. دا ولی اکثر د پلاس ډیر سختی مور زوی سره بلګری کیږي. نو ځکه قرآن کریم 23 نمبر آیت اولوام یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء ان استحبوا الكفر علی الایمان ومن یتولهم منکم فاولئک هم الظالمون. بیاوی قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولی و جہاد فی سبیلی فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. دا پلاران ذکر مور ملگرتیا کئی. اب اگر حدیث بدان تر آیات کی گوارے من احب للہ و ابغض للہ مین دنو دا اللہ دا پارا دا بغض دینو دا اللہ دا پارا دے و اعطا للہ و منع للہ کسور کئی ملگری لانو للہ کنور کئی وی تو نظر کوم للہ نو فقد استکمل الایمان دا کامل ایمان والا دے. اب اگر حدیث کہ رسول اللہ السلام فرمائی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. علب کامل مومن گرزی رسول علیہ السلام ہوئی کہ ذرت ازیاد خوشم دا پلار نہم احب الیہ من والد او دا اولاد نہم او دا طول خلقنا پائی کے مورم رازی طول نرت ازیاد خوشم. بخاری شریف کے راضی بخاری شریف او دا حدیث دا بخاری شریف رسول علیہ السلام کی ثلاث من کن فیہ دریدی دا چچا کیو وجد بین حلاوت الایمان دا دریو دا وجنا دا ایمان خون بدے محسوسی او خون بمومی. نمبر 1 من کان اللہ و رسولہ احب الیہ مما سواہما. اللہ دا اللہ پیغمبر دا اللہ حکم دا پیغمبر طریقہ دعوت دا ما سیوانا چدن اغا محبوبی او سیوتا محبوبی. دارنگی ومن احب عبدا لا يحب الا للہ لکہ طلباء یوبل سرا دینی محبت استاذ شاگرد سر شاگرد استاذ سرا داسی اجتماع روانہ داغی کی یوبل سرا داسی دینی زماد جماعت رکن دیں. نو احب عبدا لا يحب الا للہ ومن یکرو ان یعود فی الکفر بعد ان انقذہ اللہ منہ کما یکرو ان یلقا فی النار. لگا سنگا چی یو سڑے اور تا غرزول بدگنی داسی یو سڑے دوبارہ کفر تطلل بدگنی دے بم دا ایمان خون مخصوصی. لگا سعد رضی اللہ تعالیٰ نو دم رخون دے دے چمور توی قسم پا اللہ چی سلساو ندی دی یو بل پسی روانی نو گو رزد محمد دا دن نچی دن آگا ناوڑما سنگا خون دے دے یارا. دیتا ہوئی سارا جہان ناراضو پروان چاہیے مدی نظر بس مرضی رحمان چاہیے. اسی نظر کو دیکھ کر تو کرے فیصلہ کیا کیا تو کرنا چاہیے کیا کیا نہ چاہیے. او اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری جو تو میرا تو سب میرا فلک میرا زمین میری. دی تداوی او دا الحمدللہ ثم الحمدللہ دا زمون ملگرو کشتے الحمدللہ دا سکلکی چی مسئلہ بانے پیش او دا رسول علیہ السلام حدیث تے الناس معادن کمعادن الذهب والفضہ. دا خلقو مثال دا قانونو دے لکہ دا سرو دا سپینو زرو قانونا خیارون فی الجاہلیت خیارون فی الاسلام اذا فقوہو. چپ جاہلیت کی سختی نو دے پہ اسلام کی ہم سختی خو چپویشی. عمر پہ جاہلیت کے سختو نو پہ اسلام کی ہم سختو او دا عربو او دا پختنو یو شان خوی نہیں.
میلمستو کې مو میلمستو کې دا نور بس عزت الله هوټل کې چې دخلي هوټل چې جوړ شي پېښه چې بس بے غیرتی رااله په خلکو باندې پښتنو به ماخام باقاعده جمعات کې څوک ملمشته چروړه راړم اس طرح راړم ایسٹ کر بدی بھائی لگا تو پنجابیانو اس کو چائے پلا دو اس کو چائے پلا دو طالب تب ہوئے آیا ابو جان ہوٹل کی جدن خوری لگا دا رسول علیہ السلام صفت تقر الضیف دا پا عربو کی مودا پختنو کی مشتد الحمدللہ اشتے پنجاب کی مخخ پاک اشتے دے زنگل دا زمرون نہ خالی کی نو دا صفتم پکی دی عربم پویا کېو لې ډېر ګرانو خو چې پویا بشر بیا به داسې و چې سوای اوړې د باندې پښتانم کاږه لرګي دی خو چې دی پویا کګانه بیا وړي نه داسې کله کې بیا چې سوایم او دا مور چې تاسو ته مې ډېره مینه شیخ القرآن رحمت الله علیه اول چې کار شروع کړی دی نو واړه کالجیان الکان او هغوی ته به اسماء صفات اسماء صفتیه د الله رب العزت په هغې به پیا کول نو یو لسمه چې بندوله نو په دغه طریقه بنده کړې ده چې کور کې بس خوراک سکاک مه کوئ چې تاسو یو لسمه ورکوئ نو مور به پلار ته مینتونه شروع کوي هلک خوراک او سکاک نه کېدل ته به شیخ القرآن رحمت الله علیه وله ورکوه ډوډۍ به ورکوله هلته به یې دا شونډې وچې کړې وي نو مور به وي مري ګورې بس دا کېږي خپله یو لسمه ختمه شوله په دې طریقه باندې دا ډېر د شیخ القرآن رحمت الله علیه ملفوظ داو چې د چټاکه علم سره دړی عقل پکار دی چټاکه علم سره څه پکار دی دړی عقل پکار دی سعد رضی الله تعالی عنہ ته وای مورتا وې دا وړي دوه غره نیمه داسې ملګری شته دی چې هغه سره کور ټول بایکاټ وسره وکي خاندان وسره بایکاټ وکي خاندان یو ملګری واقع بیان ولا اشاعتی شو خاندان ہوتا وی چې موږ د سره هیڅ نه کوو غم خادي پاتې هغه ورته وی چې زوم پرېږدم نه ته خو یې پاتې زوم نه پرېږدم نو غالبا زوی مړو یې کور والا ته وی راځه دواړه لړل او قبر یې وکانست دواړه او دی ولاړ دي قبر یې وکانست او بیا چې دن هغه مړ راواغستو هغه چوکتل بس ډایرک راځي چې د سوره سخت دوره کلک دی وځو مته پرېدم نه پرېدم مته دا چې کله زین ته ورځيږي دا مسله بیا دا سره واپس کیږي نو سعد رضی الله تعالی عنہ انتهایی کلک مسلم شریف حدیث دی قسم یې کړو خبرې ور سر نکوم چې سو د دین نه منکر شوی نه خوراک اوس کاک بنه کوم الله او دته وی وګوره ته دا وای چې مور او پلار بارکی ماتا دینی حکمدار جدي سره بخه کای نو زستا مور یم زره ته حکم کوم چې وپښه کنه نو دې نو بس کېدو بیهوشی پیراله پدی باندې د لوګي د وجنه درې دې شی وي بل روړیو هغه والا اوبور کړلی عمارا دارا پاسې د خیری شروع کړی دا خیریم نه لګي ښا ساعت خیری شروع کړی الله دا آیت راولېګو حسین الانسان بوالديه احسانا وان جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا دم دې بارکه راغله دي خلبه ولا پزور کولا ولا خوراک به ولا جدن هغه کاو نو معلومه دا شو چې د دې سيزونو پروا به جدن هغه نه ساتي که سمیدا ډیره خاله که نه سمیدا نو بیا خپل چې دن هغه مخ کې حالات دي او غالبا به ایمان راوړی دی هغه حدیث زما مخې ته دی هغې کې دغه سعد رضی الله تعالی عنہ مرادي چې بیا سعد رضی الله تعالی عنہ راغلی زما مور ناڅاپي مړه شوه او کېدی شي وصیت یې کړی وی نو زه د مور د طرف نه څه خیرات وکړم رسول الله صلی الله علیه وسلم یې کوی وکنه او چې کوی وکنستو انا هغه هذه لام سعد دا د سعد د مور چې دن هغه صدقه ده او دغه خیرات دی نو رسی ورته دغه ثواب وته رسی عرب د ابو
د کویانو د چینو د دې د خیراتونو ډیر کوي. دغه حدیث د وجنه هذه لام سعد. دا د سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ لک حالات. الله نور به ان شاء الله تعالی د نورو صحابو هغه مسروایو. خو البته من د دې سوشل میډیا په ذریعہ باندې زمونږ چې کوم پیج دی نو دا غي نه مونږ یو لړن پیغام وړاندې کوو. یو پیغام هغه زمونږ د راتلونکي د 2021 28 29 30 31 اکتوبر داغی اجتماع مبارک دا د فرزندانی توحید و سنت د شیخ القرآن رحمہ اللہ امام انقلاب علامہ محمد طاہر نور اللہ مرقدہ نیلوی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ اغسر جکل مونگ درس کی شریکو اللہ دیر ذہانت ورکڑو انتہائی او آغا انتہائی محقق او مدقق شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ شفاء الصدور کی پا تقریص کی داسی صفتونو ورکر دی. شیخ القرآن دا آچا صفتونو نکول نو نیلی صاحب رحمت اللہ علیہ دی وجر تسمیعوں کے دیر زیاد داغا یو دیر زبردست تجربہ ہوا. ناغی بابی سرگودا کو سرگودا کس لیے کہتے ہیں؟ نوے سرگدا گدے کا سر ہے. کگا وگدا کگا وگدا نو کوتا کوتی بھی کوتا عقل سے مرخم ہے. دیکھیں عقل چدن آگا نہیں. کٹ مل مونگڑ ویک کٹ میں انسان کے ساتھ مل ہوتا ہے اس لیے کٹ مل کہا جاتا ہے. وہ یہ موٹر سیکل یہ منہ توڑ سیکل ہے. وہ سیکل ہے جو منہ توڑنے والا ہے. ایکسیڈنٹ سر منہ توڑ سیکل موٹر سیکل. دسیبہ آگویا یہ آپ کو پتہ ہے ثوابی کو ثوابی کس لیے کہا جا رہا ہے؟ آپ کو پتہ ہے ثوابی کو ثوابی کس لیے کہا جا رہا ہے؟ یہ ثواب سے ماخوذ ہے. یہ ثواب سے ماخوذ ہے. ثواب کا معنی ہے حق تک پہنچنا. یہ لوگ بھی حق تک پہنچ گئے ہیں کیونکہ ان میں امام علامہ محمد طاہر نور اللہ مرقدہ پیدا ہوئے ہیں. رحمت اللہ تعالی علیہ داداغی مین و محبتو انشاءاللہ زمان مرکز عظیم کی با اجتماعی اگی کی با طول بلگری انشاءاللہ شریکی گو. طلباء کرام طول تدا اعلان دے چی اگی پا اجتماع کی شریک شی اور دی مشایخونا فائدہ والو توحید و سنت یاد کو رد شرکیات و بدعات و یاد کو کم چیز زمان مقاصد اہداف تھی نو اغا مخپڑوان دی چیدن اغا ارسو. دویم پیغام چی کم منگل اللہ رب العزت مہربانی اکڑا اور اللہ لوی رحم کو او زمان دا مشایخو پا دعاگانو دا غی پا محنت خصوصاً دا قائد محترم سے منگل اللہ یو بورڈ راکو حکمتی وحدت المدارس الاسلامیہ او الحمدللہ اغا پا دی لگو میاشتو کی دیر پا برا چیدن اغا ارسیدو او پا طولو پینزو بوڑونو کی چکم اس منظور شوی دی طولو کی مخ کی الحمدللہ زمان دادے نداغی امتحان راروان دے او ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ جوک در جوک مدارس الحاقم کئی پسونو مدرسی چیدن داغی الحاقو شو او دے امتحان دا پارا تاسو دلتا طلباء زمان مولانا شاہد سے دریس سالور رضی لاد بنا تو دا پاتی دی پدی پارمونو ڈکولو بانی او ناظم سے پوئی ناظم اعلیٰ سے زمان مفتی صاحب سے چھ 7,000 کسان دا دیر بالانا امتحان ورکرو تا تیار دی. دا سی زمان پدی طول انشاءاللہ تعالی دا با اللہ رب العزت دیلا اللہ دی ترقی نور نصیب و گرزئی او زمان چکم دا اگئے زمان نائب صدر صاحب او صدر صاحب زمان الحمدللہ قائد محترم صاحب یر دمر مخلصین دی زمان دا مقننی چکم دی دا امتحان کمیٹی نصاب کمیٹی سڑے حیران شی دی اوگے والو تو ڈیر حیرانی کی سڑے 10 مخلصین 10 روان دی اور کار تا سینہ چندن آغانی والے دا
دا د حفیظ الرحمن صاحب دا هغه یو درد او هغه دلته راغلی او دې ځای ته منګه اول تا او دام درته وایم چې 1975 کې دا خوش القرآن رحمت الله علیه تنظیم المدارس لکه څنګه چې قائد محترم سے ویلي خو بیا موږ چې د صحابه کې مدرسې نو موږ د لسدولس مدرسو اتفاق او اتحاد او حفیظ الرحمن سے دل تراله ودا تاسو چې څنګه چټي کوي او ځای امتحان کوي سبقونه شروع کوي دا سې چې دا د هغه 1975 نهج موږ شروع کړو الله دا غینه ترقی ورکړه دارالقرآن کې مولانا عبدالوکیل صاحب دی مدرسه کې چې دن هغه شورا وا حفیظ الرحمن صاحب رحمه الله هغه راغلو او ډیر یو عاجزی طریقې سره الله به هغه دعاګانې قبول کړي هغه الله ود ورکړه الله دې نورم ود ورکی او دې کې به ان شاء الله تعالی خپل ملګرتیا کوو او الله به موږ دنیا او آخرت خسته کوي وما ذلك على الله بعزيز الله دې موږ استاسو دنیا او آخرت خسته کوي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.